وغلنا نوالخو تسنا دا درما نمشورون اتمنزاي وداس بونون روغلي دي دي جرگيتا ميزة طولت تا هر کلاي بي اي شكريا دا كوي بنجابي طور كدائي شي پتا وشتم تاريخ شي دا ميز كيما فايسلا کرين كيوا دا كدائي شي ميز نن کري واي خو گایز چې زار څک شو متا چا دا وویل چې چیف صاحب د نوماد اتلار کړی دو چې دا ځکه په میش باندې کرفیو دو او پرین بیا چې د روټ په غوړه آی ډی چا شخه کړی وا غا آی ډی پلاس شوی دو پاغه شسم فوجون مړ دی او بیا حسب معمول لکه څنګه چې دی روایت پته شوای دا چې غلطی دی نه وشي کوتاهی دینا وشی نگلیجنس دینا وشی و اگر نباید دی تکلیف چی کم داغا آمه وامه ترسه بی داغا تکلیف دی پشکتوی شاسه ورد مخ ترسه ولی و او داغا تکلیف موجه سنه خبره ایسا پر آوردن یونو پرین رسی موتا کم اطلاعات تی که دایش دیزی نباید میش ویری آشی از دیریمه تاولا گوی چه آغا تکلیف پرین په محمد خیل شاه په خال کې باندې تر شوی ده په عام خال کې باندې تشدد کړی ده عام خال لکه په تکلیف کړی دی نه راغه چې کوم خلک آی ډي شخه وي چې کوم خلک دا نقصان جوړوي چې کوم خلک دا شر او فساد جوړوي پابند دا یا ډر شه په خبر ده چې چیرې نوستي چیرته پروت دی او زوی چې کېدای شي کوه هر څه بلکې خدا شي څه دوه ما خبره اسنو ته پته شوږي چې دا هر سره ونی دا په خپل باندې میز دا وته وایي چې ټیک شو دا د کای ملک صاحب یو ماتال وکړو یو یو کی صاحب بیان کړ بل کول یو ډیره بهترینه تصویر کشي وکړه د میز تو د حالاته کدای شي دا جر له لونه سجر سره وروي د تکات په نشاشي وي خو ځکه شي په سپینا ور ظلم وکړو په حال کې باندې تشدد وکړو دغه عمل یې په محمد خیل شنن وکړو او دا اول ورځ نه دو دا ځکه نور اسلام بیا یواد وکي سی بیان کړي په هغه مخته مثال دا په دا وطن چې داسې نوې کیسې نه دي دا وخت په وخت باندې دا ځکه شو بیا دي اس مسله دا ده چې مثال نشته سوچ مشار ده چې مش څه وته اکثر خلک دا خبره کوي چې مش میش دسته پوچار میش دسته ود امیش توس ده بکار امیش توس ده تحفظ امیش توس ده جغرل یارده ها ده جرگاه ده زج خالی سرکشن یاده ده پرده ده تکلیف بایستا دای او دا ده دمیو چه سنه تاریخ وقت سایی همیشه چې سنا زه دا چې دلته راغله دا یو استعماري قوت استعماري قوت چې کومې خبره ته ننوتلی دا اوال یې د سماجي ډنچا دی موته کړي دا چې کله ورنوتو اوال د دې مودې وطن جرګه پابندی اټیک کړی مشر یې مړ کړی ده هغه نه بعده هغه خلک هغه افراد چې مثال په معاشره شي د سیاسي پوهې او یو عمل سیاسی پوار والی سیاسی پوار ده پر او سیاسی فعالیت ده پر الیار دونه وی آغا سیاسی کر کنون آغا خالق کی ترگیت کری آغا سیاسی جو متی نه چه خالق تا یو الیار وشایی سعی الیار وشایی حق الیار وشایی او ده هر کسم توفانین و هر کسم تکلیفین آغا خالق بچ کبی آغا قوتی نه ترگیت کری دی در دا خو دیمیش المیادو ده سر خدا د ریاست یو پر قسم پړلای د مثال دا خدای زکه چې د معاش کې سره تړلای دا د جان سرای د دې معاش تړلای دا چې سه پر جان وی ا د معاش په برابر وی چې کله جان ختم شو ا د معاش ختم دی وسره دا یې چر خپل معاش نه ختم وی دا د کایز د سیمره د مخته یو د یو جرنل یو سکندر لو غړای دا
De 2 raq ek na bata de kala da Afghanistan de 9 milyon na bata da de kaidam. Halat sar kharub chul de ek na bata de business empire se kim da damra. Was fit khatala ida che is da retirement tar se dulo padash de do yusal dish o khali franchise se da khali de wo journal khabar. Da ga misal ka chere mi jokh li o misal khususan de ek journalone asase mi che چې چا په دا وار زون چې څو کال وار زون چې دای وار زون وته ویای چې دا مصنوعي جان چې په کې مې ته تاسو دای جوړ کړای د پاره چې دای ډیپلای کړی دی هغه کده د لون نه کپتان نه ونسه د څو سی بدور نه ونسه پوس په او جرنل یو درو چې چا چا یا په نشه ډیپټی کړی دو د هغه اساسه چې ان بنت او شی مو په خیال شه د ټول خبره کنکلوژن به مشتو ستا ټول ته روب دي مثال دا جان سپو دا طالب سپو دا چارو وسره په دا خبر باندې سب وړي کوي وړي کوي بچای په یوه ډېر ژوند ته وضاحت ضرورت نشته میشته اس په چارو چې میش بسکی اے بالکل په داسه مشه خبره وکړه چې په داسه ډېر فوجونی امر دي په داسه ډېر فوجونی امر دي خو هغه فوجونی د چا کولټرل ډیمیج تکا استعمال وی د خپل مقصد لپاره خلک استعمال کړی هغه د خپل مقصد لپاره د خپل جایدادې لپاره د خپل بینک بیلنس لپاره هغه استعمال کړی اس باندې که خبر نه شي مش بس همیش د پوره به مش به هر هغه مال مش به هر هغه مال کی چې مثال مش د خپل وطن په غر لای شي مش به هر هغه سټپ چې غوي هر هغه قدم به مش خپلې چې دای مش خدا خبر مجبور کی چې دای د پالیسې نه ودری او دا د یو ور د خبره ده دا د یو ور د خبره ده دا د پوی واجر غاشي دا د کای چې کیما لا نه خبره وکړه چې مثال واجر غا وشو د ویجر کې وشو دی دا نه دی ویجر کې خبره دو دا نه دی یو احتجاج خبره دو دا نه دی ویجر څه خبره دو دا نه دی یو پرلت خبره دو دا یو مسلسل اعمال دا چې دا مسلسل اعمال زپو د خپل مغاشره شپو د خپل خوره باندې ځاری شو ته اخر نه بعد څه یې کې لیکوای شي چې مثال ریاست څه دته مجبوره کړ چې دای خدا خبره پوه شي د خلک د خلک یې اس شعور هغه زی تر سره دلای چې مثال زه خپل نه پاکه زم چې کوم دا په خوره باندې سره نه سره وای چې څه پر دا پویا دا شعور همیش په خوره شنه ویرو غلای او دا سیاسي فعالیت کې مش په خوره شنه ویرو غلای اما نشته دا په دمې به دا غا په یو شکل څه په بل شکل څه جاری وي محسن کې دای شي ژوندای وي کې دای شي نه ژوندای خو اما نشته چې څه پر امیش تاسو دغه شی اتفاق تکیم مثال مش په دا طریقه سره وندا او د ډېر مختلف سیاسي نظیر خلق تاسو کوي نو ستا هر یو قوت هر یو سیاسي ملګری د خپل پلیټ فارم دا دا سوچ فکر شریکو چې د خپل له خوره د شغرل له پورا کیم کیم داسه اوبال په چار د سیمې جوړي زه خبره درا ډېر نه وښتم خو دا دي کوي دوی درې کیسه داسه وښوي دا څه کرات تفصیلا خبره شری شي په دا ټوله خبره باندې به زه بیا په دا خبره دا 100% کنوینس چې په یو مذاکرات یاده خبره نه حل کیږي ځکه چې دوکا دا دې په فطرات شو دا یې مو سره په کاغذ لیکلې ولې چې سبب بیا د خپل خبره نه مخته پاندې شپه تا ور اصل ور مو سره دا په کاغذ لیکلې دي خو میشتو څه د خوره تحفظ کړای شي په دا خپل اتفاق او اتحاد په سیاسي پوهه او په شعور باندې کړای شي دا دې کوي د محمد خیل او دغه خبره مو کړه ځکه چې یو سیار خبره وشو دا سیور د مخته ملک صاحب دادی کوي دوستا سیور د مخته بل جرګه چې مش په کومه ورځ پر از ماک شو واز چې روغله به مړی سره روغ وړه مخمخ خبر شو مثال پرو مدرسا باندې جرګه شری دو مو چې ودا چې ور شي میا دون په خبر کې چې سي سوب کې توب ده هادي کوي چې خبر شوی چې راځي یو بدمعش کرنل وو اغه روغلای وو اغه داسې کیسا وکړه چې دا دې کوي چیرې اغه دې آی ډی پلس خبره وو آی ډی پلس څه ویدو دا کال دا د کسون مو ته پدری ورې چې تاسو ازر کوي کا پدری ورې چې مې ازر نکړل به زه دې تاسو ټول کلی سره داسې وکړه داسې به وکړم بازوري نه به ما باندې مدرسې به ما باندې یار کې سمې سوب کې ټوبې باندې بهر حال هغه بازور خو به مې جوړو په زړه مخلص کړو زنه پاره ورځ مې احتجاج ریکارډ کړو نو سوي تر د مسکتانا پرا نو سوي خو زه اسې د دې په دروا یا په دې دا د کولونیل مایند سیټ زه تاسو ته یو دا چې دای روغلو یو فرد
ریاست دیتا دیش چی تنخواه ورکوی چی تا به دخوبر تحفظ که دای پاش نکام دا غطول خبره چی کم دا پکلی پا کم با دیورا چه وی کم نرا دیمان کو چه غا کسون تمو تا حولا که بچه کسون تو تا کم حولا کوی بیتا دی کم بگو بیده بیتا دا دمرا مرات اسی شده پرا خوالی دا دمرا پینزدش زرا خود چی تو دا دیکای نوست دا اسی شده پرا نوستا دا کم مقصد دی پرا نوستا چه نشکرائی بندی خبره دی جرگه The top of the agenda په وال تک شدا خبره دو چې کله شکلای دا 35000 به زه دادی کای دا فری پارټی کاو دادی کای دا پولیس پارټی کاو بیا تو اسه دا ورات نشتا دا 50000 دار کاو چې به زه پارټی ک به زه کسه چې مثال امن مثالی امن په وزیرستان څه دا کا په اماراتو په دوبوی په سعودي شه په بده دی مقصد دا دو چې دا اراده به خیره اساس فانا چې مثال دای دادی کای امن وروالي دادی کای دای د جان ا دته پورا یو مایشت دلته خبره وشو واده وسایل یو دیم د چلغزه خبره وا سه سوره د کومه سره اتفاق وشو خو هغه نه بعد بیا چې کله کوم بیا ځکه ورتو ایز د سیمر د مخته 15 ورځې یاد کای په کوبل خل باندې تیر کړ 15 په یاد کای تیر کړ شو بیا جیوا بیا نه پرشول ولې زکه چې یاد کای دای غلاپو خدا خدا دا خدا مخبل حق تا فصل خدا دے مخبل حق تا دے فصل سرا سرا چی دا بلا خبر دا دی کئی کم مشوا نرہ چی کم مسائل دی من رنس پاگا مو حق آگا دے حکمات ندی دے پاکستان دے قانون و دے آئین لن دے دا شای دے مو چی کلا فٹا دا وزم شوی چې کله فاټا زم شو دغه نه بعد لینډ ریویل ایک شدا بای ډیفالت لوړو حکومت ته پاش خپل سو پرسنټیج شدا به لوکل غاته ملاوي شي خو هغه نه بعد سکیم نوې قانون پاس شو پاغه شه د خبر وضاحت شو دا چې لاس کوله به دغه شای ټول د کومې او په هغه طریقه مې چې په کومه طریقه سره دا شای مختار اونو نه دا د بل چاند ده د نور اسلام د علم د پرداوی دا د بل چانه د حکومت نه دا د مود دا د مود کوم دا د مود اتمن زای دا د شای ویل د پرځ دی دا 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 غلا د شریک کړی دا کاپر د شریک کړی دا شال غزا د شریک کړی دوه بار دا ټول هغه مجلسینه دی چې په هغه باندې تقریبا مجلسینه شوی یادی او ټول مشرون ټول زونون پابه خبر یادی یو بل خبره چون کې دا جرګه میش بخی په دوه درې ټکه سره ورغشته و د مدرستان مسلې دم رزوت دي چې کومینا کومینا سره رټي دوه کبیله سره رټي دي کلای دم ډېر مسلې دي چې پابند کې دای شي میش دغه فاک سره وستلای نو خبر هل میجو چې لیمیټډ سې درې سال ور پاینټ دا وی پابندې دا ټول اتمن ځای سره ټیل کې خبر هل دغه چون کې ذکر وشو ځکه زه جوب خام خاطر دی ڈی پی سے کرو شو چې مثال دی ڈی پی بالکل زاد ټول اتمن ځای حق ته زمو په خیال زه د تیر وخت خبر نه کوم چې په تیر وخت شته شای شو دی امو په نو چې کلا سرس کې ډیر اختیار روغلو زه په ټول کومه در زده لای قوم ته ویل دي چې موته قومي اجتماعي چار وشه چې مثال اغا هغه مطابق چې مو کې ما بحر رسدلې دو په د ترکیتی چاره شه چې اغا چار میجوکی او هغه مجلس سینه چې کیم دی اوال کول ور څه کلام مستر واي غنه بده خو به ختم کړه دغه کول مجلس سینه چې کیم دا به مثال مستول دی اتمن ځای ته چې دا اتمن ځای دی دغه شي فیصله وکړو چې مثال دا چاره کومې وکا شخصي وي خو بد قسمتي پیدا وته وي چې مثال حکومت شاید خدا پیدا چې کچره دا چاره دی پولیس وشو کې دای شي دی او ولسا غس ملګرتیا غا سپورټ دی سره ناراض یو شي امیر چې کوم سکې مینا بیا ټول یې سینتا وتر یې خپل چې کوم دی د لب جاب د کله لخر سوو کې کومه طریقې دی پاغه طریقې باندې نو یې سکې مینا ور وچاول او نو یې ډی پی ای جوړ کړه میش د خلاف احتجاج جا کړای دا میش د خلاف عدالت ته لوري های کورټ شي میریټ جا کړای او های کورټ شي مصیبات به دا و چې ریټ میش ول ولا کېدو اغه دا بعد چې به میش د خړ کمر وای کا وشو د خړ کمر وای کنه چې بعد میش ور وتلی اغه ټول سکیمینه دې خاص کړی یا به ټینډر اشه بیا راځو کې تو پته شو وای نو څه دا پر دادی کوي چې د ان اف سی اوارد خبره وشوه ان اف سی اوارد
چکیم مشورون په دا خبره سر نه خلاص ان اف سی اوارد هغه شي ته ویایي نېشنل فاینانس کمیشن چې دا د سالویر سره توپې او د وفاق په مان چې د وسایل کیم تقسیم دی راته ان اف سی اوارد دا اوارد راول د ډېر وخت نه په یو طریقې سره راول وو او د لسم ترمیم شي په داسې څه بدلین درغلو د هغه په نتیجه شي د توپې پاشه پخره دوته شوه دوزګر تا پاره شل شي په دین رو غلای دا زمرا کو دا شي په ډیټیل شل شي دا کا داسې سیمه مې لازم مې جوړی چی خو د میش ته به باخره چې کیمه واسه یو سل سالګر په 1400 په پښه کما شوی و د سینیا کما شوی و د بلوچستان یا کما شوی و د پنجاب د پنجاب په ولا روغلل سیاسي خلک کو اسلام آباد ای کوټ شری ټو کړه غشایي کینسل کړ د بلوچستان ولا روغلل په بلوچستان ای کوټ شری وکړه حکومت په نوم یې لګی باندې دا سې سیند حکومت یو کاس سیخلو هغه په سیم سیرو ټوکلو دولته د ټول پښتونخوا په نمایندګي باندې دا ریټ په پشاور های کورټ شمو کړای او دغه ریټ جماو کو کې نه درې ورځې بعد هغه آرډر چې کیمو د ان اف سی ول هغه سسپند شو صدر یو بل آرډر جاری کړو بل آرډر جاری کړو خو دغه بل آرډر دا مش مطمئن نه پابند یې مش دا کیم کیس بیا یې لاګي په هغه شپه هغه ورو راکوي دغه نوی آرډر خلاف مش عدالت سے بل ریٹ جمع کبھی نہ پابندی میں جخبل مزال شیری دا سخیر احمد و خبرہ وکڑا و بالکل بنیادی وکڑا چھ مایوسی گناہ مایوس کیجی بنا حالات سختی تکلیفینا پریشانی دا تقریباً پمیش بن دم رزیوتے تیرے شوی دی چھ دمو کو خیال ودان لر سختې په وکوم په یو وطن باندې نشي ترېدل په هر قسم سختې باندې مشتر شوی هر قسم مشکل مشې دلای نه په مې دنیا وته وی لوري ګلې ما خوړلې دي د غیر اسات ته ما خوړلې دي په دغه منبرې شمې د ټول حالات فیس کړې دي او مو نه د وزیرستان هر یو بچی فیس کړې د ټول د وزیرستان د ټول کوم د ټول د مرزای د ټول په مې دنیا وته وی لوري دا څه د څېک د بیا چې مثال زکه مایدون وی لوري اندره خلک ټول د ټولت منځای چې کمنه د سینه تکلیفین پرشنې دي د ټولت منځای په دا تکلیفې پرشنې باندې تر شوی دي او په مایدون وی لوري دي متا دا هر یو شی سه مقابله کو مقصد مې د خبره دغه دا چې تکلیفین اصلا په مې باندې تر شوی دي کله چې پارتین کې واښ په دانه باندې مې مې باندې سن سن اتیش و دغه تکلیف وی مایو سکی جی بنا کما یو تاسو مې کله چې د تکلیفین اندره په وجه دي خو کا لشک میں دا حوصلے نہ چارو پسلا لشک میں دا مزاحمت تا غشای جاری سوتلو کو ہر رنگ کو ہر شکل شمه دا مزاحمت مشتو سے جاری سو وسوتلو میرے انشاء اللہ میج درے اسات ار قسم جو بیا کھائی جو درے اسات بیج دتا مج مروایا شی دتا مج مروایا شی مثال دای اخپلا قبلہ درست میج نہ جان کی لکه پکارو کلی دا خبره می شپ جار کړی اودو د پارلیمنت فلور مې پاغه ټیم یا کړی د مثال د خړ کمر د غانا باد از د جیل لار وطن په هار اجر گاشه ک په هار جلسه او په هار جلوس ک چې می د تشدد خلک جال ګل نه کی جګړا نه کی چې پکا نور کلی خو مزاحمت په خامه خان کی مزاحمت کدای شي د دنیو دا څه یو فورم دی چې نن یې پوهه شوای چې پاپا نه میج مزاحمت نه وکړای او دا غادو اې دغه مزاحمت ته وجنه ایس د ټوله دنیو د ټوله نړۍ سوچ او فکر چې د میشتو څه وطن مو ته وک اول څنګه وو ایس دخی دغه نه ولټالا اول به مړه ولاس په دانه په سلګینا په غاټ ته داسې مړه ول په دانه په سلګینا په غاټ ته داسې مړه ول په دانه غاټ پر بریاتو خو د نیو ته به دا ویل چې مثال دای د شتګر ده نن د خدای په فضل سره به میش د میش د جاغ د لوسه چې ار زئی ته د نیو هر یو کونس ته مدا جاغ را سوالای دا د ایغه جاغ د لوسه چې په خر کا ورشه مو سورل اس کتون شای دون کیږي د ټول پاکستان د میډیا د ټول پاکستان چې سنا د سکیورټی اپریټس د ټول ولګي بیا یا دای د مو په تشدګر سره په تول شنه کام پخوت شي چې د سټیټ ډپارټمنټ رپورټر سي د یونایټډ نېشنز رپورټر سي د منیسټر انټرنیشنل رپورټر سي د هیومن رائټس واچ ان غا رپورټر سي په ټول رپورټیشن دا خبره شي کدی بي بي سي رپورټر سي په ټول رپورټیشن دا خبره شي چې د مړي چې کیم دي د پاکستان فوج کړي
Dhe të dio që kim nazirëmo, kim soqo, kim fikëro dhe mishkës dhe hore më të bekë. Dhe fajtë për dalë sharaha, mishë për dalë kërajnë. Da të mishë gjera kata kam e bido. E zamën më zalë zërur për të të gjithare Pakistan rëja satë. Dhe sara, dëmëra më zahmat, barkarar vësuti u mësalsëll, një vësuti. Dhe bejale të me që kërajshë për urejtë që në khabara në shihalë. Po dve urejtë që në khabara në shihalë. Dhe dhe parave mësalsal gjanki, mësalsal mëzahmat ki, këda ishi kullu vëlagi, këda ishi dhua vëlagi, këda ishi drej vëlagi, këda ishi pinza vëlagi. Harë se në temë lëgjë da ishu. Po kakaror zë në këshënës tëllë, be me heqërë anë mafkavi. Be me posëm kona shë anë mafkavi. Po këta gashë një mëzahmat me pro, e në bata këda ishi mishë qërë iwa, shabërës për sërgjë u mingi, o dhe kovre të mishë, amën rëvali. Iwa khabara belkul, po da bënë tullet manzaj dhe po da khabara bënë javadi. Kim khalak që të shëdut? Kim khalak që të shëdut? Sërët e dhe të shëdut, e dhe i heskes më mafi nështë. Sërët e të shëdut, e dhe i heskes më mafi nështë. Heskes më mafi nështë. Qa që gjurëm kërajda, kanun të më më mafkishë. Qa që zërëm kërajda, kanun të më më mafkishë. Qa që qëpër kërajda, kanun të më më mafkishë. Qa që sëna këtlam kërajda, kanun të më më mafkishë. Dhe kanun të dhe më mafkohë në e rava, mishtu sëra. Dhe ka që dave përda u atën që bja bëfiju aljarë të rashi. Në përda për në që tullet mëndzaj, përda të tullet mëndzaj, Авоз ја. Во ар хал забја не толе машароне дера дјута шукрија да каво о поартлин ке чеки ма джаргадо по иштам тариф гаис на паче Пакистан маркет та мухамах че да ки ма ададо да де бас терминал да подаше бе бја тол сара телиши چاکیم کومینا نمگڑی دی پاس خونن تقریباً پتول خال کے پندے جا ہوشو پچار دو چی مثال ایک ٹول خال کے تا پیغام ورہ سی او چاکیم نمگڑی دی اگتا اطلاع ورہ سی و داشتا چاکیم موجود دی دا خالا کو پچار دو چی خام خا پاگا جرگاش شرکات وکو یور بیا ده توسی چولی در تاگ دیرا مربانی آرام خوشول و ابو دوستا دیرا مربانی شکریه